جی کتونکو څنګه چې تاسو کتې شئ نن مونږ په پېښور کې یو مقامي شادي حال کې موجود یو. دلته د چیف ایگزیکټیو خیبر پښتونخوا جیمز اینڈ جولرز خان بابا صاحب نن یو نوجوانانو لپاره د جولرینګ کټینګ او د هغې دپاره د ټیسټ انعقاد کړی دی. نو دوی سره به مونږ خبرې کوو، تفصیل به هم اخلو. دوی سره نور درانه مشران هم موجود دي، دوی سره به هم خبرې کوو. جی پهله خو تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو راغئ او زموږ حوصله افزایي ده. میډیا نه بغیر مونږ هېڅ هم نه یو چې هر څه یو د میډیا زموږ سره ډېر تعاون دی. نن چې دا کوم د انټري ټیسټ دی دا د جیم اینډ جولري ایسوسییشن او نیفټیک په اشتراک سره دی. د نیفټیک ټولو ادارې ډېره شکریا ادا کوم چې دوی موږ سره ډېر تعاون وکړو. چونکې نوجوان کامیاب پاکستان کامیاب دا زموږ پروګرام دی. زموږ کوشش دا دی چې نوجوان کامیاب شي. دې دپاره چې کوم داخلي سیسټمونو 750 هلکانو اپلای کړی و، دې کې 553 ماشومان منتخب شوي دي. په هغې کې نن ورځ باندې 2 ټایمه ټیسټ دی، یو 10 نه 11 بجې پورې. شکر الحمدلله هغه ښه کامیاب شو، هلکان راغلي. دې نه پس 2 بجو نه 4 بجو پورې دی. نو زموږ همدغه خواهش دی چې دا هلک کامیاب شو نو بس پاکستان کامیاب دی. او موږ شکریا ادا کوو د ټولو ملګرو چې چا موږ سره تعاون کړی دی. په دې پاکستان کې بېروزګاري انتها ته ورسېده. نوجوان کوشش کوي چې زه بار ته لاړ شم. نو بار ته خو بله ځي چې هغه سره هنر وي. او زموږ له خدای په معدنیات په صورت کې یو لوی دولت راکړی دی. نو دې دولت باندې خو چې مونږ اول په هغې پہچان وي نو مونږ به پوه شو که نو دې لپاره زموږ 2 بیجې دي، یو په جي جي آی پي کې دی او یو په نمک منډی کې انشاءالله د هغې مونږ بنیاد ایږدو. نو په دواړو ځایونو کې به انشاءالله نوجوان ته مونږ ټریننګ ورکوو، فیسټینګ کې، کاروینګ کې او جمیالوجي کې، چې لکه دا هلک کامیاب شي او هغه سیزده کی. نو چونکې دې رکاوټ ډېرې وي، خو شکر الحمدلله مونږ سره خپل مرګرو بیا داسې زموږ منهاج باچا دي داسې نور مرګرو ډېر تعاون وکړو. او دا شکر الحمدلله چې نن دا کم پروګرامونه دي دا هم د دې ذریعه سایه دي. نو زه شکریا ادا کوم د ټولو مرګرو. شکریا، مننه جی. دویم دا چې مونږ دا چې کوم د دې انټري ټیسټ دی او بیا دا تقریبا 553 کسان د جیم ټریننګ باخلي، نو دا د خان بابا د دې کاوش مونږه اپریشیټ کوو، مننه کوو. او د واقعي په زړه کې یو درد دی چې یاره دا صوبه کې دا نوجوان نسل چې دی د سکل زده کړي. حکومتونه هر چا ته جابونه نشي ورکولی، خو کم از کم که دا نوجوان سکل زده کړي نو دې ته به ډېره فایده راشي. او نن سبا د جیم چې چلي زده کړي نو همدا نوجوان راشي. نن سبا آنلاین بزنس دی، بس په موبایل باندې او په کمپیوټر او لیپټاپ باندې د هغې پکچرې او بعضې خپل سایډ یې جوړ کړي. او هغه ورځ ماته جی پی او چې کوم یو هیډ دی هغه ویل چې د دې هلکان راځي د ستاسو نمک منډی، چونکې زموږ د نمک منډي دا هب دی، انټرنیشنل مارکیټ دی نمک منډي، چې امریکا، جرمني، اټلی کې چا نه تپوس وکړي چې پاکستان کې د جیمز مارکیټ کوم ځای هر سړی وي دا نمک منډي. او دا زموږ ایسوسیشن چې دی دا د پوره پاکستان دی. دې کې موږ سره لاهور کې، کراچۍ کې، په بلوچستان کې، په اسلام آباد کې، پېښور کې خصوصا معدني ذخایر چې کوم سره ریلیټډ کسان دي هغه موږ سره ممبران دي او هغې ته موږ سرټیفیکیټ آف اوریجن ورکوو د ایسوسیشن د طرف نه، او هغې بیا بهر ایکسپورټ کوي. نو په زرګونو خلکو دې سره وابسته دي. او زمونږ دغه شانتي دا خواهش دی چې دا ملک ښه شي، دې صوبه کې اکنامک اکټیویټیز شروع شي نو دا خلک به دې صوبې ته واپس راشي. او دویم دا چې زموږ د ملک ایکسپورټ به زیات شي. دې سره کوم ملک ته چې ایکسپورټ د هغې زیات وي نو هغې سره مبادله بهر نه به زیاته راځي، نو هغه ملک اکنامک اکټیویټیز هلته کې زیات وي، نو هغې خپل اټومیټکلی د هغې معیشت هغه درست سمت باندې او خلکو ته ډېر سهولتونه میلاویږي. زموږ مشرانو دا چې کوم کار شروع کړی دی خان بابا دې کې زیات هلې ځلې کړي دي. منهاج صاحب زموږ مشر دی او د دې هم ډېر د نوجوانانو دپاره، د دې عوام دپاره، تاجرانو دپاره ډېر خدمات دي. څنګه چې منهاج باچا صاحب وویلې چې ګورنمنټ ته پکار دي چې هغې د خپله پالیسي 10 سال لپاره داسې پالیسي جوړه کړي، داسې یو کار دې جوړ کړي چې هغې کې بیا څوک ګوتې نه وهي. لکه حکومت راشي چې ما څه اعلان کړی دی زما حکومت ختم شو، نو هغې نه پس چې بل حکومت راشي هغه زما چې څه ښه کارونه هم دي نو هغه ختم شي. نو دا نه دي ختمول پکار. بل زه خو دا وایم چې نوجوان زمونږ ډېر غلط طرف ته روان دی. ټول
آیسو طرف ته لاړ نو د مور پلار هم دا ذمہواري ده او زموږ د ګورنمنت هم دا ذمہواري ده چې نوجوانو باندې خیال وساتي او دوی د دې آیسو نه د دې ضلالت نه دوی بچ وساتي. بچ کېږي به څنګه؟ زما خو خپل ځاني دا یو تجویز دی چې زه ګورنمنت ته ورکوم چې دوی په هر یو سکول کې داسې یو سیکټر ګولو کې داسې یو ټریننګ سینټر یا یو ټرینر دی هلته کېنی په هر یو سکول کې هر یو یونیورسټۍ کې چې سبق سره سره تعلیم سره سره چې کوم دی نو هغه دا سکیل طرف ته لاړ شي دا ټریننګ والی هلته نه نو چې کله دا نوجوان چېرته میټرک کوي که نه ماشوموالي نه دا میټرک ته رسي نو دوی به څه هنر هم زده کړی وي نو دا به زمونږ د ملک دپاره زمونږ د دې صوبې دپاره ډېره فایدهمنده وي ځکه چې دا ماشوم دا بچی چې کوم دا لویږي دا به په یو داسې ماحول کې لوی شي چې تعلیم به هم کوي او ورسره به خپل هنر هم زده کوي نو چې کله د تعلیم وکړي تعلیم نه دی فارغ شي نو هنر به د په لاس کې وي دی به نوکرو پسې در په در نه ګرځي او یونیورسټیانو کې هم داسې دي چې نن سبا په هر یو یونیورسټۍ کې که 100% نه نو زه تاسو ته دا وایم چې 90% خلک چې کوم دي هلکان نوجوانان چې کوم دي نو هغه په ایسو باندې اخته دي د ښه کورنو خلک. زه امداد حسین ډسټرکټ ممبر پاسبان د طرف راغلم خان بابا دعوت را کړو او دا کم خان بابا دا کم کار شروع کړی دی ماشاءالله ډېر ښایسته کار دی د جوان دپاره او په کار دی که نه هر یو کس له پکار خپل مور او پلار باندې خپل په بچو باندې خیال کوي یا خپل مور بچو دپاره موبایلونه وغیره نه ورکوي موبایلونه ورکوي یا دا تپوس هم دې کوي که نه تاله زه دا پیسې ته کوم ځای نه راځي د دې معلومات دې پوره کوي او زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم د خان بابا او د دې ټولو ډېره شکریا جی د رایل کیسل شادي حال اونر مونږ سره موجود دی دوی نه به مونږ هم تپوس کوو چې دا کم پروګرام د ینګ نوجوان دپاره شروع شوی دی دې باره کې د دوی اظهار خیالات سري او څه ویل غواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني ستاسو د راتګ او داسې کوم دی چې زمونږ چې څنګه د مشرانو تاسو سره خبرې وکړي نو ډیر یو ښه قدم دی د نوجوان کل دپاره چې په راتلونکي وخت کې دوی ته یو هنر ملاویږي او فری اف کاسټ دوی ته ملاویږي دوی سره د جیمز ټون چې کوم د مشران دي دوی ورسره دا چې کوم تعداد دی یاد کو په 700 کې 500 پلس دوی سره چې کوم دی کینډیډیټ راغلي دي نو ماشاءالله دا یو ښه قدم دی ان شاء الله دا به په راتلونکي وخت کې د دوی ډیر په کار راځي د زموږ د نوجوانانو او زه دا سره هم چې داسې چې کوم هم د ګورنمنټ د طرفه یا د مشرانو د طرفه څه د زلمي کل دپاره څه داسې یو ایونټ وي د هغې دپاره به انشاءالله زما حال په سپیشل ډسکاونټ باندې دوی ته به حاضر وي. زموږ لا نه شوی زموږ به 2 بجې ټیسټ کېږي او اپرچونټي خو دا بالکل ډېره بهترین کار کوي چې فری کې دغه شان د سټوډنټانو دپاره یو نوی شي دغه کوي لکه خلک ډېر خلکو ګریجویشن کړي وي سکلز ورسره نه وي نو دې خلکو لپاره سکل پرووایډ کوي دا ډېر لوی کار دی. خو 2 بجې ټیسټ دی فلحال زموږ ټیسټ لا نه ده شوی په 2 بجې به انشاءالله ټیسټ کېږي او بس موږ ورته پریپریشن کړی دی بس موږ چې سم کوېسچن موږ ته په ټایم باندې ریپلی ملاو شوی ده او بس انشاءالله موږ چې کوم دی بس یو ریزلټ هم رسېدو موږ نیپټا والا هم چې کوم دی شکریا ادا کوو او خان بابا چې کوم دی په دې کې ډېر زیات اهم کردار ادا کړ او موږ په خپل جیمز ټونز کې چې کوم دی دلته کې نمک منډۍ کې زموږ خپل کاروبار هم دی دغه هم دی موږ ووایو چې زموږ نوی نسل زموږ د پښتانه بچي دا چې کوم دی الله پاک کامیابه کړي ځکه چې دوی غربت دلته ډېر زیات دی ډېر زیات دغه غربت دی او د دې په وجه باندې دا ماشومان چې کوم دی سم نشي کولی. جی صدر صاحب مونږ سره موجود دی. صدر صاحب نن چې دا کوم پروګرام تاسو منعقد کړی دی سټوډنټان لګیا دي ټیسټ ورکوي د دې باره کې لږ تفصیل کتونکو ته ووایئ. زه خو اول د وضاحت وکم چې د چیف ایگزیکټیو د خیبر پختونخوا صرافه جیمز اینڈ زرګران اسوسییشن او زمونږ صدر صاحب چې کوم دی حاجی امین حسین بابر صاحب دی دا زمونږ د زرګر او د جولر برادری د جیمز برادری یو هیره دی یو لیډر دی او شکر الحمدلله نن چې دا کوم پروګرام دی دا د دوی تعاون سره دی نیفټیک والا او د جی صاحب د په تعاون سره دا پروګرام دی نن انټری ټیسټ دی زه خوش آمدید ویم د ټولو بچو ته مشرانو ته چې دی راغلي دي خیر سره جی صاحب تاسو خپل تعارف هم وکړم. امین حسین بابر دی زه صرافه اسوسییشن چې کوم دی کې پی صدر یم او مونږ دا شکریا ادا کوو د نیفټیک والو چې هغوی دا پروګرام ارینج کو مونږ ته موقع راکړله چې زمونږ د هلکان ټرین شي
او دی چې څومره ټریننګ به کوي نو دې سره چې کوم دی نو بیا موږ ته نورې مخکې چې کوم دی نو لارې به هم ازادېږي او دی نه زموږ چې کوم دی ایکسپورټ به هم زیاتېږي او موږ د دې د پروګرام چې کوم دی نو ستاینه کوو او موږ انشاءالله دا امید لرو چې دا په مستقبل کې دغسې پروګرامونه دې شانتې پروګرامونه نور به هم کېږي ځکه چې زموږ دا صوبه چې کومه ده نو دا ډېره وروستو پاتې شوې ده نو موږ په دې خوشحاله یو چې زموږ د هلکان چې کوم دي نو دی هم دا دې کې د دلچسپي والی او دا موقع چې کومې دي نو بیا نه ملاویږي چونکې دا حکومت د طرف نه ارینج شوی دی او دې کې دا چې کوم دی نو بالکل فریم دی نو دی د دې موقع نه فایده والی او مطلب دا دی چې پاکستان چې کوم دی نو په دا ایکسپورټ کې مخکې بوځي موږ دا د هلکانو نه هم دا هیله لرو. जी इस वक्त हमारे साथ एक सीनियर सहाफ़ी वाजिद शहजाद साहब मौजूद है. इनसे पूछते हैं कि इस प्रोग्राम के बारे में ये क्या कहते हैं. शुक्रिया जी, मेरा नाम वाजिद शहजाद है और बतौर पेशा मैं एक सहाफ़ी हूँ. कुछ दिन पहले मैंने ग्रुप में एक लिंक देखा था कि ख़ान बाबा के नाम से, मैं पहचानता नहीं था उनको, ख़ान बाबा के नाम से एक लिंक आया, मैंने उस पर अप्लाई किया. देखा जाए तो बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है हमारे सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरे KPK में. तो वो लिंक पे मैंने अप्लाई किया तो उसमें जो है मुझे टेस्ट के लिए एक लिंक दिया गया तो उसमें मैंने अप्लाई किया. ख़ान बाबा की वॉइस मैं सुनता था, अच्छी लगती थी वॉइस भी उनकी, तो उसके बिहाफ पे मैंने कहा चलो ठीक है देखते हैं कि इस कारोबार में क्या है क्या नहीं है. तो उस हवाले से आज मैं टेस्ट देने आया हूँ. बहुत अच्छे मुनज़्ज़म तरीके से यहाँ पे उन लोगों ने टेस्ट कंडक्ट किया है. जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं वो खुश भी जा रहे हैं और आ भी रहे हैं, अपने टेस्ट को जो है वो दे रहे हैं. टेस्ट भी बहुत ईजी था, जो अमला था वो भी बहुत अच्छा अमला है. जैसे मैंने पहले बताया कि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है. मैं तो सहाफ़ी हूँ, मैं जॉब भी कर रहा हूँ, मैं बतौर सहाफ़ी GNN में एज़ अ रिपोर्टर काम कर रहा हूँ. मैं तो अपनी तनख्वाह पे गुजारा कर लेता हूँ लेकिन तनख्वाहों पे गुजारा नहीं होता. तो इसी बिहाफ पे मैंने अप्लाई किया है. देखते हैं, अब अल्लाह मालिक है, ख़ान बाबा की दुआएं साथ हों, हमारी दुआएं साथ हो तो ख़ान बाबा इसमें कामयाब भी होंगे और हम भी कामयाब होंगे. उम्मीद यही करते हैं कि जो बेरोज़गारी है उसको इस टेस्ट के बाद जो है उसका ख़ात्मा होगा. बेशक, जैसे मैंने पहले बताया कि KPK में नो डाउट के बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है. तो इसी बेरोज़गारी की बिहाफ पे मैं भी यहीं पे आया हूँ. यही सोच के आया हूँ कि ये जो जेम स्टोन्स का कारोबार है बहुत अरूज पर है. जैसे मैं इनसे बात कर रहा था तो उन्होंने मुझे ये बताया कि ये सिर्फ पाकिस्तान में इसका कारोबार नहीं है बल्कि ये कारोबार जो है यूरोपियन ममालिक में इसकी बहुत तरजीह है, क्योंकि वो स्टोन को जो है अपने इस्लामी तौर पर बहुत ज़्यादा वो उसको तरजीहात देते हैं. तो यही कहने के मुताबिक कि जो बेरोज़गारी है इसी टेस्ट के बाद हो सकता है कि जितने भी नौजवान यहाँ पे आए हैं, मैंने देखा है सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर लोग आए हैं. और यही वजह है कि बेरोज़गारी की वजह से लोग अपने कारोबार, नौकरियाँ तो है नहीं है पेशावर में और बेशमूल पाकिस्तान में, तो इस नौकरी का कंसेप्ट ख़त्म करने के लिए ख़ान बाबा लोगों ने यही सोचा है कि अगर इस स्टोन के कारोबार में जो जितना भी नौजवान तबका है हाई क्वालिफाई हैं, जैसे मैंने मास्टर किया हुआ है पेशावर यूनिवर्सिटी से जर्नलिज़म में, उसके बाद बावजूद भी मुझे वो मेरे मुताबिक वो मुझे जॉब जो है वो नहीं मिल रही. तो अच्छी बात है ख़ान बाबा की तरफ से जितने भी ये इनिशिएटिव उठाया गया है, ख़ान बाबा है या जितनी भी इंतज़ामिया है, तो उसको जो है खराज तहसीन पेश करते हैं कि नौजवानों के लिए उन्होंने ये सोचा है कि यहाँ पर आकर वो ये टेस्ट कंडक्ट करें और वो नौजवान जो कि इस काबिल हैं कि वो कारोबार कर सकें, तो इस कारोबार से जो है बेरोज़गारी भी ख़त्म होगी. यारा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मंग چې دا کم تنظیم چلی تحفظ نوجوان دا خو د دې خپل مقصد دی, خو بیا چې دا کم امین حسین بابر صاحب شلو, خان بابا شلو, دا دیم په سربراهی کې مشرولې کې دا کم پروګرام روان دي نوجوان ته چې کم دی دا روزګار میسر کول دي ته یو ټریک خول نو دا خو په دې باندې خو زه ډېر خوشاله شوم چې مونږ خو به دومره وکړو چې سړی به د نشې طرف ته نه مایند کو, خو بیا به دې ته روزګار څوک ورکوي. نو په دې شي باندې زه ډېر زیات خوشاله شوم او زه خان بابا ته خصوصا دا یم چې دې کې داسې لږ معمولي ریلیف راولي, بعضې داسې پروسس دي چې هغه لږ کمی نوجوان کې شته دی کای کې دي نرمي وکړه, ډېر خلک موږ سره رابطې ساتي. نو انشاءالله نور ملګري هم پکې راشي ته به هم پکې دا د دې کې به برخه والو زه یم چې هغې د به هم کار لکه میلو شي هغې به مخکې ژوند کې تګ اسان کوي. بیا
نو دا چې د خان بابا هغه زه په خپل ډیر خوشاله شوم چې نن سبا چې پاکستان کې خو روزګار مواقع ډیر زیاتې کمې اوس هم دا کشته واقع نه تاسو خبره شپږ وو کسان د پاکستان پکې کشته کې دغه شوی دی عمره شوی دی نو هغه ولی مجبور شو چې پاکستان کې روزګار مواقع نشته دلته راغلی یو ان ټي اس په ترو باندې ټیسټ راغلی یو او دا ټیسټ چې کوم دی جیمسټون متعلق دی دې لپاره ماشاءالله ایجټ الکان هم راغلي دي نوجوان هم راغلي دي او د دې مقصد دا دی چې دا बेरोज़गारी अल्लाह ताला पर रोज़गार सर बदले की। मेरा नाम अदनान खान है और मैं जेमस्टोन का काम करता हूँ यहाँ नमक मंडी में। तो माशाल्लाह जिस तरह के खान बाबा ने ये सब कुछ नौजवानों को इकट्ठा किया और जिस तरीके से यहाँ पे ये टेस्ट हुआ तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। और मैं इसी तरह और नौजवानों को भी यही कहना चाहता हूँ कि अपना टाइम निकाल के इस तरह के कामों में इन्वॉल्व हो जाए ताकि आके अंदर फ्यूचर भी उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। नेम इज़ अब्दुर्रहमान, आई एम प्रैक्टिसिंग लॉयर इन द पेशावर हाई कोर्ट। आज मैं यहाँ पे आया था जो जमोलॉजी का टेस्ट था निवकैट ने जो कंडक्ट किया था। टेस्ट के लिहाज से मैं ये बोलूँगा कि बहुत पीसफुली और बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने टेस्ट कंडक्ट किया। हर स्टूडेंट को प्रॉपर तरीके से गाइड किया, टेस्ट से पहले भी टेस्ट के मतलब दौरान भी बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने गाइड किए। ये इनिशिएटिव जो खान बाबा ने लिया है ये बहुत अच्छा है। आजकल बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा जो है उरूज पे है और इससे निजात के लिए अगर कोई ऐसे इनिशिएटिव्स लेके आता है तो ये बहुत अच्छी बात है जिससे हमारा यंग यूथ जो है फ़ायदा उठा सकता है और वो अपने फ्यूचर को सिक्योर कर सकता है। कि उनको कम तरफ ته اوکتی شي د سیاسي لیډرانو نه ملک د بهتري په ځای یو غلط طرف ته روان دي هغه طرف ته چې بل اړخ ته وګوري نو تاجران صاحبان چې خپل ملکی حالات بهتر کول د لپاره تجارت د لپاره نوې سوچونه وروړي د ینګ کول د لپاره نوې پروګرامونه وروړي نو حکومت له هم پکار دي چې پدې کې دوی سره مدد وکړي او دوی سپورټ کړي زموږ ینګ نوجوانان چې کوم دي دا هنرمند شي نو پاکستان به یو بهتر طریقې طرف ته روان شي. کیمرامین توفیل احمد سره رینا ګل پیام خیبر پیښور.